نانو مینوالو سلامونه مې واخلئ ستاسو ورور نعیم خان شاکر په خپل ادبي پروګرام پښتانه لیکوال کې یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ملګرو ګران ضمیر خان، اسرار همدرد صاحب او ظفر صاحب را سره دی. بونیر ته تللي وو په چکر، نو په واپسۍ کې را روان شو، په کړاکړ کې ناست وو. نو غوښتم چې ستاسو دپاره هم څه شعرونه ریکارډ کړو د ضمیر صاحب نه او تاسو ته یې ډالۍ کړو په دې ښکلي پرفضا ماحول کې. دنګ دنګ نختر ولاړ دي، دنګ دنګ غرونه دي، ډېر د سور ځای دی. ضمیر صاحب چکر مزه وکړه؟ الحمدلله چکر خو ښه مزه وکړله، ډېر سور هم ترې واخېستو. دا ملګري دا هم د نوکرۍ نه راغلی دی، دم پکې چکر نصیب شوی. اسرار خو زمونږ د چا خبره چې بالکې دی. او غزل یو دوه درې شعرونه مخکې وایم نعیم صاحب چې ده ویل بغض او کینه په تربورانو کې سیوا ده. ده ویل کینه او بغض تربورانو کې سیوا ده، ما وویل چې نه رقیبانو کې سیوا ده. اوس هغه بیماری مې د قام سترګو له راغلې، اوس هغه بیماری په شاعرانو کې سیوا ده. اوس هغه بیماری مې د قام سترګو له راغلې، اوس هغه بیماری په شاعرانو کې سیوا ده. او یریږمه باران چرته د کاڼو راښکې نشي، یریږمه باران چرته د کاڼو راښکې نشي، رالګي مسلمان د مسلمان سا وباسي. یریږمه باران چرته د کاڼو راښکې نشي، رالګي مسلمان د مسلمان سا وباسي. دا څنګه انسانیت دی او دا څنګه زمانه ده، دا څنګه انسانیت دی او دا څنګه زمانه ده. انسان دومره پریوتی دی انسان سا وباسي. دا څنګه انسانیت دی او دا څنګه زمانه ده. انسان دومره پریوتی دی انسان سا وباسي. خدایا په محشر کې به د چا سره ولاړ وي، خدایا په محشر کې به د چا سره ولاړ وي، بل هم وجني اکثر پکې د ځانه سا وباسي. خدایا په محشر کې به د چا سره ولاړ وي، بل هم وجني اکثر پکې د ځانه سا وباسي. او خدایا که په دې وطن کې داسې ظلم کیږي، خدایا که په دې وطن کې داسې ظلم کیږي، دا زړه به مې زمانه د خفګانه سا وباسي. مولا زه دې منمه خو د رحم کور یې لوی دی، مولا زه دې منمه خو د رحم کور یې لوی دی، الله د مسلمانه په اسانه سا وباسي. مولا زه دې منمه خو د رحم کور یې لوی دی، الله د مسلمانه په اسانه سا وباسي. او خدایا زه رضا یم زما روح ورسره واخله، خدایا زه رضا یم زما روح ورسره واخله. او چې کله اسرائیل مې د جانانه سا وباسي، خدایا زه رضا یم زما روح ورسره واخله. او چې کله اسرائیل مې د جانانه سا وباسي. او که چېرته کې پردي خلک یې مړ کړي نو پردي وي، که چېرته کې پردی خلک یې مړ کړي نو پردی دی. اشنا را لګېدلې د اشنا نه سا وباسي. او چې په دغې زه چې په دې خوارو پښتنو ظلم ته ګورم، زه چې په دې خوارو پښتنو ظلم ته ګورم، ضمیر یم ضمیر به مې زمانه سا وباسي. زه چې په دې خوارو پښتنو ظلم ته ګورم، ضمیر یم ضمیر به مې زمانه سا وباسي. ډېر ښه ملګرو، د ضمیر خان نه مو دا زبردست شعرونه واورېدل. ضمیره که غزل مو راته ډالۍ کړو چې زلمې سړی یم په غاړه کې مې دا خو ستا مخې ته پروت دی، خو ما ته پکې څه یاد دی چې زلمې سړی یم په غاړه کې مې ګاډ ځوړند دی، قسم دی بیا مې په هغې پسې ژبی پرېوتی. خبره زلمې سړی یم په غاړه کې مې ګاډ ځوړند دی، قسم دی بیا مې په هغې پسې ژبی پرېوتی. او راته یې ویل چې مینه مه کوه تباه یې کړلې، راته یې ویل چې مینه مه کوه تباه یې کړلې، ګناهګار شوی یم په خپو راکابه یې پرېوتی. او ځوانه ځوانۍ کې د غمونو داسې کړی یم، ځوانه ځوانۍ کې د غمونو داسې کړی یم، سپین ږیری ښکارمه په مخ کې مې ربه یې پرېوتی. ځوانه ځوانۍ کې د غمونو داسې کړی یم، سپین ږیری ښکارمه په مخ کې مې ربه یې پرېوتی. که خوښ یې نوم د رقیب نه به یې ښه ګڼلم، که خوښ یې نوم د رقیب نه به یې ښه ګڼلم، زما زړګي ته د هغې یو خو به یې پرېوتی. که خوښ یې نوم د رقیب نه به یې ښه ګڼلم، زما زړګي ته د هغې یو دوه خو به یې پرېوتی. او د جانان غمه زوروره چرته مړ مې نه کې، د جانان غمه زوروره چرته مړ مې نه کې، راغلې په زړه باندې مې سم دلی دلی پرېوتی. ستا د تندي د خولې ساس کې چې مې خولې له راغلې، ستا د تندي د خولې ساس کې چې مې خولې له راغلې.